کتون کا لب خان شیرپوئے میں کیمرامین ناصر یاسر خان دے پسنگ کی میڈیر استری خستے ناست دی یو خود تعلیم والے سر خبل قامی جرگہ چکم پا شمالی اشنگر کی جوڑا شوی دا یو وش رکنی یعنی پا یو وش تو کسانو باندے مشتمل دا درے مخیم غڑی زمان سر موجود دی پا دیرا مخیم موقع باندے او خبر دا خبگان دی زگا چی ظلم دا استاز سر شوی دی او دا دوار چکم دی میا تایر سے زمانگا دا سخت خونن منگا پا دی چار سدہ کی دا بدماشی کو دا زورور خلاب نو دی خلکو پڑاڑ باندے کو دام پشا کلک ولاڑ دی او دوی پا دی شمالی اشنگر کی چکم دا امن پرچارو کو ناغی خد نشتا کمی روغی جوڑی چوکڑی ناغی مثالی دی اپنی مدد آپ پا خپلو چاندو باندے نو اوٹ نو نوٹ نو پیس دا خلکو روغی کئی ورسر پا دی مقع باندے دا داغی سیمی یو استر خستی یو سیاسی مبارز محمد نظیب صاحب دا بچانو دا کویدنی چکم دے اغیط مبارکی وایو خو ما سنگو بچی یو خواہ دا خوشحالی مقدر چی اغیط مبارکی وایو ولی نن سبا چی دا لور کویدن دو شو یا واده دو شو دا دا زوان نا چکم دا دیر زیادی نن دا سبا دا لور جخیز چکم دے زمان دے معاشرہ کیا دیر زیاد شوی دے خو دے خواہ زمان پوستاس طبقہ باندے چاچے منگ لازمان دا پارا لارخود دے نن چیز دا خبر کم دا دوستاس پا وجہ کم دا اگر ما تا سو خودلی دی دول تکی را تا خودلی دی نوزا نن پا معاشرہ کیا دا سستر خستو غلان دے خبر کم دا دوی نا پا زرگو ما شمان چکم دے نن الحمدللہ دا پاکستان پا مختلف و ادارو کے چکم دے آگا نن خدمات تر سرکی نو پا دا غیلی خاص سر خبر ترکو پا جرگو دا قامی جرگی دا امن و امان یا دا شمالی اشنگر دا پارادوی دا کردار پا دی بچر تا بیا یا موقع باندې خبر ترکو میا سیب دیر زیادت منن کوما میا تایر سیب یقینا زمون زلی گٹھلی دی چی پا دی عمر کی او بل دا خلکم پی مشران کی یا پلی دایان سیب می پسند که ناست دی عبدالله پور کاکا چی وقتی من نموانه است پا یو بل مرکه کی او تکړه انسان او د امیر عالم شاه کاکا ډیر نږدې ملګری نو د استاد سره چې کم ظلم شوی دی د استاد له په ضرورت بلکې زموږ له په هزار شوی دی خو دا کوم واقعیت چې مخې ته راغلی دی سم موقف ته سوې مې صاحب سره وایي شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کوم مهربانه دی ال افغان شیرپا او د هغه د ملګرو ډیر ډیر مننه چې د دې مظلوم قوم د دې مظلوم اولس आवाज د موجوده حکمرانانو مخی تا رسی دوی جڑا پر یاد رسی او آغا مسئلی یا حل کی گی یا نه حل کی گی خو دوی خپل کوشش کئی دوی ڈیر ڈیر مندنا ملگرو ز ریٹائر استاز ہمی ما 2018 کے فارغ شویم او کما جرگا چی منگا جوڑا کڑی قومی جرگا شمالی اشنگر نو دا ریٹائرمنٹ پس ما تا ڈیر عمر گروی اسکول کلاو کا دا چلو کا آغا چلو کا خو آغی کبا ما تا دل شد رو پو خیر او پدی کې ماته د قوم او د ولس خیر خکاری د اخرت د جرګه کې ما سره زما قبلی اړخته خی اړخته چې کم ناشته سپینګری غپوره جی صاحب چې دا زمونږ د جرګې وایس چیرمن دی د لاندې ګستر ته مې کوم مرګره ناشته پزیدان صاحب د 18 گریډ کې ریټایر پرنسپل دی دوم ځان له سکول کولا ولې شو دی نور خلکوم ځان له د پیسو د ګټو روزګارونو قتل شو خو چون کې دا د خدای پاک د مخلوق خدمت منگا پا شریکا باندے غورکلا او داغی تا ٹول را غلی پا داغی کے منڈی ترنی ہو ملگرو ننا پرون چی کم ظلم زیتے دا استازانو سا شوے نو دا استاز پیسیت ز دا داغی غندنا ہم کم او دا خبرو ہم کم چی پا ٹول دنیا کے ابل رز دا استازانو رز اومن زلے شوا دا استازانو پیسیت دا استازانو پا مقام پا یورپ او پا مغرب کے خبرو ہو شوے په کینیډا کې په فرانس کې په جرمنی کې په یو ځای بل ځای کې چې استاد ته کوم مقام حاصل دی هغه مقام په ایشیایي ملکونو کې خصوصا په پاکستان کې هغه مقام نشته هغه نن ستاسو د وړاندې دی کوم چې په پیښور کې پرونه د استادانو سره کوم زور ظلم زیاتی وشو استادان ولې راپاسېد دوی جړه پریاد ولې وکړو دوی جلسه جلوس ولې وکړو دوی لارې ته ولې راووته دا د دوی ضرورتونه دي د دوی مسلې دي د دوی مشکلات دي که دغه ضرورتونه دغه مسلې دغه مشکلات په پر امن طریقه باندې دا غي د غوښتنو مطابق حکومت حل کولې نو استاد به سړک ته نه راوته
او استاد به اله استاد چې دې مطمئنی استاد به اله استاد چې دې بوټ ته ولاړی او د سوچ او فکر ټول بوټ ته او کتاب ته وي چې د سوچ دغه نه الټه وي شاته وي کور ته ګوري بچو ته ګوري خرچو ته ګوري ګرانۍ ته ګوري نو دې مطمئن کار نشي کولای دې په سکون کې نه وي دې په آرام کې نه وي د سوچ به کم دې منتشر وي نو دغه منتشر سوچونو فکرونو نن زمونږ استادان په مارچ باندې په جلسه جلوس باندې په مظاهره باندې مجبور کړل چې په پیښور کې د اسمبلی وړاندې هغې کومه مظاهره وکړه پر امن مظاهره وه او دې حکومت چې د انصاف چغې وي او ورسره یو بل ټکی جمع کوي چې مونږ د مدینی ریاست جوړول غواړو نو دا خو اول سټڈی کول پکار دي چې دغه ته سټڈی کې هغې ته ذهني طور جوړې تو ته ساز یې تو ته ټیکې تانه چې کوم ګل چاپېره خلک ناست دي دا ټیک دي دا ساز دي نو بیا د دغه قسم مطالبو یا دا قسم ریاستونو جوړولو غوښتنې سړی کولی شي خو بهرحال دیا لس کاله خو د دې حکومت شو د دې موجوده حکومت چې د انصاف په نوم راغلی نو د انصاف لومبۍ دغه نورو علاوه لومبۍ صورتحال په پېښور کې ستاسو د وړاندې چې کوم د استادانو څه وشو زه د استاد پیسیت او د قومي جرګې د شمالي اشنغر چیرمین پیسیت سره د خپلو ملګرو د دوی په تایید پرون چې کم صورتحال یا د استادانو سره کم وهل ډبول شوي دي زه د دې مزمت کوم او دا غوښتنه کوم چې کم استادان نیولې شوي دي هغې دې فوراً را پرېښودلی شي او د هغې چې کومې جایز مطالبې دي غوښتنې دي هغه دې هغې ته په کور پوره شي چې هسې نه سبا د دې نه څه بله لار اختیار شي ضمنو کې یو خبره بله هم کوم چې دغه سلسله کې د تعلیم د خورولو په سلسله کې زمونږ قومي جرګه شمالي اشنغر دلته ملګري راغلي منګه خالد خان راغلي زمونږ ایم پی ای دی دلته ډګری کالج د جنکو کولاو شوی دی جوړیږي هغې ته سټاپ منظور شوی خو چونکې هغې کې د لوست صدقه نشته لازیر کنسټرکشن دی منګه په مندنی کې هغې له متبادل دې قومي جرګې څه متبادل ځای خوښ کړی دی خالد خان سره په هغې سلام مشوره کوو چې د هغه ځای اجازت هم موږ لرا کی او که لاس امداد دی موږ سره کولی شي چې هغه ځای کې مونږه اوس چونکې نتیجې ووتی د یولسم دولسم نوی کال شروع کیږي نو زمونږ د قومي جرګې دا خواهش دی چې دا کال د ماشومانو ضایع نشي او په دغه ځای کې روان سیشن شروع شي د دغې لپاره خالد خان لراغلي د هغه سره به سلام مشوره کوو چې راوځي خبرې به سره کوو خدای دې وکړي چې زمونږ په خبرو اترو باندې هغه پوره وکړي ډېره ډېره مننه خوشحاله عزتمند اوسئ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ټول نمکه دا د الف خان شرپاو صاحب د دوی د چینل مننه کوم چې دوی په دې سخت موقع باندې د استادانو د اواز اوچتولو د پاره میدان تراله او ان شاء الله چې فکر کوم نو زمنګ په ځله چرته ده کې الف خان هغه شخصیت دی چې په هر د سخت موقع باندې د مظلوم اواز خلکو ته رسولې دی ډېر ټیم نالو خبرې وشولې صرف د استادانو د حالاتو باندې یو څو خبرې کوم استاد یو داسې طبقه ده چې دا خلکو ته تعلیم ورکوي دا خلکو ته تربیت ورکوي دا ماشوم چې کوم دی د هغه شخصیت جوړوي د هغه انسانیت جوړوي او اله صورت کې د هغه نه دا خبرې ممکنه وي چې هغه په خپل معاشي حالاتو باندې مطمئن وي هغه ته امن وي هغه ته سکون وي د هغه بچو ته سکون وي او هغه ته چې کوم دی د خېټې روټۍ ملاویږي نو شاید چې استاد یو داسې طبقه ده که مونږ د پاکستان د ټولې دنیا په دغه باندې په محکمو باندې نظر واچو نو شاید چې په استاد باندې به څوک دا ثبوت نه کړي چې د پیسې اخیستي ځکه چې په سکول کې خو څه پیسې نشته ماشوم ته سبق کوي او اکثر چې کوم دی هغه ماشومان په هغه وخت کې نه پوهیږي که هغه ورسره چېر چاړلو کې خو چې کله ماشوم زلمی شي نو هغه د هغه استاد قدر کوي چې چا هغه ته په هغه وخت کې په سخته باندې خبره کړي او هغه د سبق لارې ته راوستې وي موجوده حالاتو ته راځم د تقریبا په پښتونخوا کې د استادانو مختلف تنظیمونه دي زه خپله د وطن پال استادان د صوبې چیرمین په احتیاط باندې او دلته چې کوم دی د قومي جرګې شمالي اشنغر د یو ډپټي سیکرټري په احتیاط باندې موږ دا خبره کوو چې استاد کله مجبور شوی دی نو لارې ته راوتی دی یعنې استاد یو پر امن طبقه ده دا نه غواړي چې دا بدمنی پیدا کړي دا نه غواړي چې د تعلیمي ماحول خراب کړي خو چونکې د موجوده حکومت چې دا دویم سیشن شروع دی او په دې کې په استادانو باندې چې جان بوج کر کوم ظلمونه کوم تکلیفونه را روان دي د هغې په ضد کې چې کوم دی نو بیا
دو کال مخ کی پدے پختونخوا کی یو دوستادان یو شریک تنظیم آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائن چه تخپل هم داغی وطن پال استاد هم داغی یو اثر داغی ممبر دے دا تنظیم د خپل حقوق د پاره چلومبي در باندې دوی دو ملازمینو د تمام ملازمینو هغه پنشن د ختمولو انکریمنت د ختمولو او دغه شانتا ټول چې کم دین د سرکاري نوکری د پرایوټایزیشن کې تقسیم بدلول لپاره دیر پارا ملازمین پیو پیچ باندھ شو اسلام آباد کے ہم ڈیر تحریک چلیے دو حکومت مجبور شو چپدے کے پڑوس کالم سا اضافہ کرلا دمیں گئی برابر خونو ہو باہر کے سخ کالم بیا دے پارا حکومت دا فیصلہ کرلا چیدل دبا پے اینڈ پینشن کمیٹی اگر وہ اخپل یو ریفارم جوڑ کے بخپل یو دغا جوڑ کی یو سیز بہو کی او بچکم دے مخ کے راہ ولی حق کمیٹے ہم خپل رپورٹ جمع کا حکومت پاگی باندھے عمل نہ کی لہذا اس دن دیتا حالات راور سے چې دلته چې کم دے پدی میش کے د استادانو تنخواہ په پختونخوا کې بند شو د پینشنرو پینشن بند کړ شو او نه پوی کچھ جان بوجھ کر هغه استاد دی ته جوړ کو چې هغه سړک ته میدان ته رو دی بل دا د پینشن ریفارم په نوم باندې یو داسې اصلاحات دوی راولی چې مکمل طور باندې پینشن ختم کی ایڈ ہاک کے دمرا ولی د 1/7/2022 نروستو چې ستونه ملازمین په پختونخوا کې هغه په گورنمنٹ جاب کې برتی کیږي نو ابا ود آؤٹ پینشن دی هغه پینشن بنی ابا ایڈ ہاک وی لہذا گورنمنٹ سروینٹ ته خلک هغه صورت کې رائے دی چیرې زبر د تقریبا 50-60 سال نوکری وکما 60 سال کې درې ټیر شما دا انسان بل کار نشي کولای نو د حکومت ماته دونه پیسې راکړي دغه وخت سره د بیمارو ته مخامخي تکلیفونو ته مخامخي برته نشي کولای مزګر روزګار نشي کولای چې دا په دې پینشن به زما هغه دارو درمل کیږي دا په وخت روما پرون چې کوم واقعا استادان د خپل حقوقو لپاره چې دا د حکومت سره منلې ده د موجوده حکومت منلې ده د وزیر خزانه منلې ده چې را دا بکو چونکې یو خبره کوم دا وزیر خزانه جان بوج کر په دې پښتونخوا کې چې کوم دینو تعلیمی حالات خرابوي جان بوج کر دا چې استاد چې کوم دینو بیزتی کوي حکومت ته مونږ د استادانو د اګی گا د پلیټ فارم نه دا مطالبه کوو چې کم از کم دا منستران دي دواړه د دې پوسټونو نه بدل کی ته دې کسان دی راولې هغه قابلان کسان شته دي په حکومت کې هغه منستران دی راولي چې هغه د دې قوم د پاره مشکلات نه پیدا کوي هغه د قوم د پاره حالات ښه کوي د دوی د پاره چې کوم دی نو داسې کارونه کوي چې هغه سره قوم او ملک چې کوم دی امن راځي دې جان بوج کر دا منستران چې کوم دی یو طرف ته د خپل حکومت لم د خپل پارټۍ لم چې کوم دی نقصان ورکوي ځکه چې دا دونه په زرګونو 25 لاکھ ملازمین غالباً دا چې کوم دی دا حکومت نه متنفره شو پرون د استادانو چې کومه بیدتی شوې ده په هغې باندې شلنګ شوی دی په هغې باندې فایرنګ شوی دی هغې گرفتار شوي دي هغه زخمیان دي په زخمي حالاتو کې هغې په سړک باندې راښکلی شوي دي نو په یو مهذبه معاشره کې کوم که د دنیا څنګه د ملګرو خبره وکړه مې صاحب هم وکړه نظیب هم وکړه الب خان هم وکړه چې په مهذبه معاشره کې اعلی ترقی کیږي چې استاد چې کوم دی د مطمئن شي لہذا پاکستان کے بے خاص کر په پختونخوا کې په موجوده حکومت کې دلته د استادانو په هر لیول سره بیزتی کیږي دلته چې کوم دی که موږ وګورو هیڅ قسم له فیسلټی په سکولونو کې نشته خاص کر د پرائمری سکول به موږ والو هغې کې 15 کلاسونه 6 کلاسونه وي کمرې پکې 2 وي استادان پکې 2 وي او پکې 400 سټوډنټان وي په کومه طریقه باندې دا ماشوم دغه کې سبق ویلی شي بیا هم استاد دا ګیله نه ده کړې کې چیرې پرې دونه سختو کې زه چې کوم دی نو سبق خیمه او موږ له دغه وکړم دویمه خبره استاد ته دا مقدره کم ورکولی کیږي چې هغه په سکول کې پړی وکړي ځکه چې استاد باندې پولی کوي په هغې باندې چې کوم دی نو مردم شماری کوي په هغې باندې الیکشن ډیوټي کوي په هغې باندې امتحان ډیوټي کوي او دین علاوه نور په ایمرجنسی کار چې راشي هغه په هغې کې انوال شي نو څه په کې چې کوم دی چټۍ نه راشي نو دلته ماشوم ته هغه د سبق موقع نه مهیا کیږي هغه ته نه ملاویږي لہذا منګه د حکومت وخت نه دا ډیمانډ کوو دا مطالبه کوو چې پرونی واقعا کې کم استادان گرفتار شوي دي هغه د فوراً باید طریقې رها کړی شي او نن په د اګیګا د ستوري د لاندې د هغې د اعلان مطابق په ټول پښتونخوا کې چې کوم دی د تعلیم د بندېدو اعلان شوی دی نو موږ وایو چې فوراً دې حکومت مذاکراتو ته کینی او د استادانو د اګیګا مشرانو سره مذاکراتو کې چې د حالات نور خراب نشي او موږ د خپل وطن او پښتونخوا امن راولو مننه ډېره زیاته مننه څنګه چې میا صاحبو وي 15 تاریخ د استادانو د استاد د شخصیت حوالے سره د هغه د کردار حوالے سره 6 تاریخ چې کوم دی نه اخله حکومت دین اخله وزیرانو
دے بے حصہ دے نالیکا وزیرانو د استادانو د وخل اور وزن مانزلا اور دا سی پا بے درد سر وخل دا سی ظلم و جبر پیو کو سنگا جی پلی دیان سیبو بھی جائز مطالبے دی سنا جائز مطالبے نہیں دی خوزب د استاد نو سیو غخت نہ کوم چې اس موقع راغلی دا چې په کمره کې دا سنگا 200 220 300 پوری معشوم زدی ابل اور ماجوکی ته تلو ما سلور سو ماشومان ل صرف دو استادان اغوی بس صرف ورته وی کینو پاسه استاد چوکیدارې کاروم کو سیلابم پکې راغلی دی سپی يم پخپل کول او ان خط وی وغه شیزو دیم صفا کول ير دا جایز دی دی نالیک وزیر تعلیم ته دی دا کرپ وزیر خزانه چې کم دی زته توی ما چې سلور سو ماشومان دو استادان دغه کول شي بل دې ته واخیټه کی نو یو په دې باندې ملګرا پاسه او دا خبر هم دغه کې چې استادان دی برتی کې خلک ډیر بیروزګاره ګرځي ډیر خلکو چې کم دی سی ټی پی ټی سی او دا کړی دیو موقع نه ورکړی کیږي یو دوه مدار چې په بنګال کې د استادانو سره وعده کړی و دا دروغ وعده ور سره ولې کوي خزانه دیوالیا تنخواګانې پړومړي ځل پاتې خو دې خلکو ته هم چې نور ځانو پیژنې او دی استادانو ته هم چې باقاعده په سکولونو کې اوس تبلیغ وکړي خلک نوی کل چې کم دی گمراه شوی دی خو دې کې کوم استاد کردار ادا کړی نو نن د دې استادانو دی والو ګرام هغه دی نن هغه سزاوار دی د لیډر او د پوی سړی چې کم دی نو شناخت ورته کوي چې دې د کم مزاج والے دی ټول لیونیانو مې سملو ته بوتلی دي ذخنی ټیک نه دی یا ذخنی معذور دی دوی د قوم د ستونزو رسه خبر دی چې قوم ته څومره ستونزې وي پرون به دوی غمن من غټ شوي وي دوی ته بس پیدا په دې کې راځي دغه او اپوټه ذخنونو والا دي چې قوم په مسلو کې وي نو دوی ورسره غټیږي او چې ماشوم سره دا جنسي تیرې کیږي کنه دا د دوی نشه ده استاد چې وخې نو پرون به چې کم دی نو دوی ته یو ډېر لویه نشه چې کمه ده حاملو شوي وي نو د استادانو په دې غم کې شریک یو کلک ورسره ولاړ یو ډېره مننه خوشاله